अल्लाह जल्ल शानुहु अल्लाह सुब्हानहु व तआला करम मेहरबानी फरमाइला ठीक ता जिकन चरंगा हालत छु ठीक दा जगह चकुम दुआ ती रहू खूब न चिकेदा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहि नुशूर या लाजमड़ो ब्याता माता ژوند ठीक दा जी और मुश्ता तरफ ता रजू कौन की ता तरफ ता हर औरज मुश्तरेदा चौक स्तरेदा उठे चौक पिंजरा चौक मशद मुर हर औरज चेदा लोय अल्लाह ता उम्मीद जो के वल हिसाब किताब ता क़यामत ता ज़नता कब्र ता मर्ग ता और वक्त देर ज़्यादा कीमती दा वैसे देवबंद चुकुमा घाटे दिल्ली मदरसा द हिंदुस्तान ची वीगा बांधे गेट बांधे निकली दी छुआ बच्चानु वरातुन को तलबाए किराम ये तासु वक्त सरो जरो न डेर कीमती दा सर ज़रूरत वाला चबान पिंजला कर तासु युवा लम्हा युवा गड़ई तुझिकन दाद सोने न ज़्यादा नो वक्त दा चिचोर मुसर चिकील कर दामुल ला परवाई चे लामु तरबियत न दसलाए लामु जिक्र नहीं अल्लाह पाक सर मुतवज्जो नहीं वे कुमुरबान ने नफ्स और शैतान का लगाव की वे अमुरना नारवा नाजायज़ वे अल्लाह पाक नाराज़ की अच्छी चोर कोरे चरंग वाइशिदा तस्बीहात ता स्वादा को सलवार दरूद शरीफ ता सलवार प्रेम कलिमा दा सलवार इस्तगफार दा कम न कम रेट दा सबा अबेदा बद बस वे बच्ची तासु को ब्रेक लगी ये प्ले ब्रेक ये नजर वाल ब्रेक ठीक है अब पिंजी विस कसान होता तासु दावत वर्को अदा दावत दे बारादा चुगल तक फायदा वरसी वो असल मकसद दादा चीज़ पखपले पटड़े पाखर और बांधे चिरवानी चे लान दिन वाचे राम चुमाना गलत कार न उसी माल लास ना माजल बिना मास बस्तर गुना माल वशोना ठीक है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जुमात जहाँ खुले चकाना बेचा पुश्तना ची जिदा वाले मेरे चे दे पारा चे बे मकसदा मजलिस नटना उसी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चोर पर स्पिन वेस्टने उसला यो गुलाम में ज़हातलाओ और तेरे तब माता मर गया बे तो माता मर गया बेचिकला जीरे मुबारक शेला सारे वेस्टानो चे स्पिन वेस्टो उस बे गुलाम चुकुमदा खादिम आज़ा तो दोस्तानो अज़ीज़ानो कुरान पाक राजी का चौक शकेले जान सरा के या चौक बद केले जान सरा के ठीक तक है और दाल ता फरिश्ता मुकर्रर दा अल्लाह पाक डेर मजबूत निज़ाम दा शे वजे आगा चकला सड़ा बालिग सी बेदा फरिश्ते उलगेरी मा हरा वनी किली की और मा हरा बदली की और दा जोरवर अल्लाह ता पेश ठीक तक है बीच सड़ा दीनदार आई बे फरिश्ते अर्ज़ के या अल्लाह नाना खुबदारा से तबलीग तो और जमीन मांझ तबरात और खलक पे असर रोगवल ज़कात पे वर्काओ और जड़ची नरमी हुआ तरस वेरियावा और दास से बल को बदुबा गम जने दो बल को शोबा खुशाले दो मोमिन वाल सिफातों को चे और बल दादा चिन्ने कार ब्याकाओ तारा ज़ाद पारा ब्याकाओ नाम ब्यान काओ और वेले चिहारा पट नो चूक देखो बीमार सलादा नो फरिश्तों ता अल्लाह जल्ल शानु फरमाई चशा चिदोर डेर सिफाती नो दोता लपार देने अमल शिफा को शिफा ठीक वैसे पर सहार वक्ती आजमाइशुना तश्कील के माते यूँ सड़ीला सजा में शब पगटे बदली होगा बेमौर तले जो खुशादा मालूमात को मुफ्ती सरा लाचा बेयू बुजुर्ग में पता होता उकड़ा बेवेले चिदा सिदा जोरावर अल्लाह के मरा हर वक्त यार चा पजड़ फीट था जोरावर अल्लाह के मरा यार चा पजड़ फीट था छिछरा गदाय दावा साथी छोरा सड़ी तो घर सड़ी तो दावा साथी नुदाय वो पगाटे बंदी आड़ी भले चिदाय जरे चेनना जान देर घाट सड़ाए गड़ी या अल्लाह पाक वाडू मौजूना खबर दा आलिम बेज़ात सुदूर दा सीने हर राज ना खबर दा या अल्लाह जल्ल शानुहु दत्ता इगम मुताबिक आजमाइश व तश्कील की वरवाइस है दे पर सलाह बा
هر وخت وایي یا الله زه نه پیاږم، یا الله زه نه پیاږم، ما هیچ اوقات نسته، او که چا اوقات جوړ دي بېشکه جوړ دي، صحت دې راکړی دا، نوکري دې راده، بال بچ دې راده، نوکري دې په خپلې کلي علاقې چې راکړې ده، رسل رسوخ دې راده، لیکونکی یې غږېدونکی یې وغیره، خو دا ټول یا الله صلاحیتونه تا ما ته راکړي دي، دی ما خپل نه دي، چا خپل دي دی خپل نه دي. وایي چې صدر شهید مولوي صاحب به و، بیا طالبانو ته ورتیاله دا مذاکره بیا کوله د مرګ والا چې بچیانو زه مړ شم نو دا واسکټ دا پګړۍ دا ګړۍ دا به بیا تاسو ما نه باسو که نه ویلې چې ها بیا باسو. الله وایي ما سره به څه شی دي؟ وایي نیک اعمال به دي. وایي دې دپاره تاسو ته مې دا سبق اجان ته سبق ورکوم چې نیک اعمال داسې ملګری د پیغمبر علیه الصلاة وسلام فرمایي چې درې ملګري دي، یو مالدار چا به تا کفن دفن ټیک ده چې که نه صدقې خیرات او یو چې کومه ده بل دا ورور چې هغه رشتې دار دی، نو دا رشتې دار والا ورور عمال والا ورور دار واپس شي، او نیک عمل چې ده دا داسې ورور ده چې تا به چې چوره مخته ته ځې وایي چې کله مرده سړی چیرده اوسي نو مرده ته پریشاني، چې مرده پریشاني نکیر منکر فرشتې چې څرنګه دا دا اوسي وایي چې د خپل کسان لار واپس سوي نه وي، دا ایږه آهټ اروي دا چپلې والا کشیده نه ده کشیده دا اروي کشیده، نو وایي چې فرشتې ورته راشي سوال کول او جواب کول ول نکیر منکر چې ورته وایي وایي چې اول چې چا جمع لمونځ کړی پابندي سره سهار هغه لمونځ د جمع وال ورته راشي سهار جمع وال ورته وایي چې مخه پکې مرده زه تا هغه لمونځ یم چې سهار به دې ادا کوله، اوس ته د دنیا تیارونه او کشالونه او مصیبتونه روبتلې ټیک ده، زه به اوس په تا سبا رڼا جوړوم، زه سهار لمونځ یم. او نکیر منکر ته ورته وایي چې وروره تاسو له ده سره چې کار نسته ده، زه د نیک عمل یم، زه د لمونځ یم، دا چې کوم سوال کوو ما ته به مخ کوو زه به جواب بیا هغه سهار جمع لمونځ ده اوس دغه نسبت سره خبره ته کوم، نو هغه سهار لمونځ چې تا کړی بیا هغه پرچا یې تا والا پاس کي هغه من ربک من دینک من نبیک، تا رب څوک ده، تا دین څه شی ده، تا نبي ده، تصویر وښکاره سي قبر چې دې بارے چې ته څه وایې، نو هغه سهار جمع والا لمونځ هغه تا والا پرچا حل کي ماشاءالله. نو سړی د خپله او سړی د ورونو ته زمونو ته بل ته فکر کوي، موږ کوئی نوره فکر کو که نه خو لمانځه فکر نه کوي ٹھیک ہے. وایي چې جب بچہ 7 سال کا ہو جائے بچہ شکل وہ کالو سے بیا تاسو لمانځه والا تلقین ورته او بچه لمونځ کوه ٹھیک ده، او چې کله دا یې 10 کالو سي 10 کالو بیا لمونځ نه کولو باندې چې کومه ده ویو یې کوڑا گھر میں لٹکائے رکھو، مبارک ہے وہ شخص، مبارک ہے وہ گھر، سړی برکت والا چې څوک بل چاته لمانځه والا وایي هغه کور بختور ده برکت والا چې کوم کور چې دا خبره کېږي چې لمونځ وکړو ناوخته په وخت لمونځ وکړو، یو چې د نر حضرات دي چې دا لاړ سو جومات ته، جومات چې اجتماعي ده ورسره لوی الله ته په سجدې سو. د دې پر دوستانو عزیزانو وخت ډېر چې کومه ده قیمتي ده، او سړی د سوچ وکړي ما پلار څه څه، ما نیکه څه څه او ما مشر څه څه، او ما مطلب مې دا ده چې بیا داسې نوره صدر پاکستان څه څه او وزیر اعظم مو څه څه عزیزې ولډیسي څه، دا ټول خاوره کتلي دي کال 2-3 مخکې دلته څومره خلک په موجود وو، نن نسته. خوښه مو ده او دې سره سره لمونځ کومه ده موږ دلته هغه ده، الله پاک دې توفیق راکړي نیکو اعمالو، تاسو موږ سره ګنټۍ 2 دی دا سره چیرو او فایده موږ راتلګ نه وه. خوښه مو ده چې آمین الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على رسوله خیر خلقه محمد وآله واصحابه اجمعین. یا الله موږ چې عبادتي امور بیا تاسو لوري بیان کو مش کمزوری یا الله یا مش کمزوری یو چې پیدا سلی تا نافرمانی چې سترګو غلط کتل شروع کړی دي وشو غلط اورېدل شروع کړی دي الله زړه او دماغ چې مو غلط مینا پرته ده
اے اللہ کیڑی لتانا کول والتے امر وایو پلانا ہے کہ پیسے نہ کیڑی مال نہ کیڑی اے اللہ تم معاف فرمائے اے اللہ تم معاف فرمائے امش پلارنا نکان چھ عمر سبق ویلی دی انن خاور چھ پرات دی امش جا کورونا پرشدی ام زکی پرشدی یا اللہ مور پلار انیا نکان استازان اقربا رفقا اساتذہ قول یا اللہ خبل یا اللہ او بخشے یا اللہ چھ چور عذاباتو چھ مبتلائی اغا عذابونا ورنا چپکے او یا اللہ جنتونا ورنا سبکے امور ہر نیک عمل قبول کے مجد پارا امور مورا پلارا کانو پارا ثواب او پسے ورسوے اموش پشور باندے روان کے ابدو نمو یا اللہ وساتے کورچ چاچ پریشانیانی ختمے کے بیماران تم شفا ورکے رچ مترس ورہ پیدا کے ورک وال منجوڑ کے اے اللہ چاچ شکیری مش کو خوشحالوے چاسر اچھی بد کیری مش کو غمجنوے یا اللہ خلو عیبو تمو پام کے بلچا عیب تمو نظر موا اڑاوے یا اللہ پخبلو کمیانو نظر کے اخبل کمیان ختم قول والمو جوڑ کے یا اللہ ترس ویرے والمو جوڑ کے ورکرو والمو جوڑ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چوک صحابی بھی اولی دو چال اللہ سے بلتا ورکڑ کیڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیو اکوار پدغی موقع دیر خوشحالی در یا اللہ ورکڑ والمو جوڑ کے صحابت تعالیٰ فاڑیر محبوب دا وائی چکا سخی گنانگار والی نہیں دا جنتی دا ولی چدای سخی دا اگا گناہون ہے ارشای ختم کی سخاوت ورکڑے ختم کی یا اللہ اس سخاوت نصیب کے یا اللہ پخبل ذات عالیہ صحیح یقین نصیب کے تا نکیری تا غیر نکیری یا اللہ پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کامیابی خوشو خضو المون دیان وال ذکر نفع وال علم اور خوشی اخلاق اور سرد نیک و اعمالو چی اخلاص اور سرد طول صلاحیتو دین محنت پرم قبول کے اور زنکدن چدا کلمہ پاک مشہد و نور و نصیب کے لا الہ الا اللہ